ګرانو لیدونکو سلام، هیله ده چې روغ جوړ او خوشحاله به یاست. رفیق خان خلجی له کوټې له تاسو سره مخاطب یم. زما سره په څنګ کې ناست شاجي ده. شاجي هم د کوټې اوسېدونکی ده. شاجي راغلی ده، د سویانو بچو یوه کوچنۍ جوړۍ مې دلته ورکړله. شاجي هم له ډېره وخته شوق لري، نو نن دا ده راغلی. بس اوس یې دې کاروبار ته اراده ده شروع یې کړي. انشاءالله دی به پر دې باندې بس خپل کوشش وکړي، له دې سره به بلد شي. بعد له هغه نو شاجي ته ګرانه نه ده، برانچ به راوړي، برانچ به خلاص کړي. نو نور د کوټې څه خلک دي زما یا ویډیو ګوري یا زما پخوانۍ ویډیوګانې لیدلې دي، زما هر سړي ته دا خواست ده چې د کوټې خلک اوس په ډېره غټه پیمانه په دې کمپنۍ کې کاروبار کوي، له دې کمپنۍ سره جوړاو دي او ډېر کاروبار برابر ده. بل جمی ریبټ فارمینګ کمپنۍ د پاکستان واحد کمپنۍ ده چې دا یو واري تاسې ته د بچیانو د دغو بچو جوړه، دا یعنې اوس له 100,000 څخه هم سړی شروع کولی شي. دغه د بچیانو جوړه به تاسې ته درکړي. بعد له هغه تر 500 کلو پورې د دغو سویانو بیا که بچیان وي که لمسیان وي، نسلونه تر نسلونو پورې دوی بیا اخلي. نو شاجي ته که څه ویل غواړې؟ زما نوم شاکر شاه دی، زما تعلق هم د کوټې څخه دی. نو د دې ریبټ فارمینګ چې موږ اراده وکړله، نو موږ ډېر سرچ وکړئ په ملک کې نور هغه ریبټ فارمانو چې جیمي ریبټ فارم چې مو وکتئ، موږ ته ډېر خوند راکوي. کوم چې د دې اونر دی، مالک دی، هغه ډېر صفاګور، ډېر صفا کاری دی او ډېر ښه غټ کاری دی. نو هغه چې دی موږ ورته وویل چې په کوټې کې دغه شروع کوو. ده ویل یې چې موږ هر ځای برانچونه شته، هر ځای دغه شته. نو دغه چې دی نو موږ درته رفیق صاحب ته یې راواستولو. نو د دغه ماشاءالله ښه سیټ اپ دی او د دغه خبرې موږ ته ډېر ښه خوند راکوي. د کارګر دغه شو زموږ خوښ شو. نو زموږ اراده ده چې موږ هم دا شروع کوو. اوس مو دا فعلحال دا 2 کوچني بچیان یو پیر ځینې واخیسته انشاءالله. نو زموږ اراده ده چې بیا موږ دا نور زیات کړو، موږ خپل بلکې نورو خلکو ته بیا موږ انشاءالله ورکوو انشاءالله. او بل داسې ده، ته خو څه خبرې نه لرې، داسې دغه کاروبار کې که څوک شک ویني یا پر کمپنۍ څه اعتراض لري، نو دا خلک د کوټې د هر سړي ویډیو پرته ده. زما د خپل کور د خپل ترتیب ده، په دې کې یو شی نشته. دا له شک له شوبې وتلې خبره ده چې په دې کې نه فراډ ده نه بله ده. که یو سړی نشي شروع کولی یا دا سویان و دې ته ناشده ښکارېږي چې مطلب دا ډېر ناشنا کاروبار ده، سوی وګوره بیا دونه پیسې وګوره، دا بېله خبره ده. پر کمپنۍ باندې شک کول یا پلانه نو دا بې بنیاده خبره ده. نو هر چا ته م خواست ده چې زما ورونو وخت مه ضایع کوئ. هر څوک چې وي له دغه یوې کوچنۍ جوړې چې شروع کړئ، چې څونه په تاسې کې استعداد الله یې کوي، په تاسې کې څونه پاور وي، تر هغه ځایه پورې تاسې رسولی شئ. مطلب د سوی له دا یوې جوړې څخه 100 جوړې ته هم تاسې رسولی شئ، وزر ته هم رسولی شئ. په دې کې څه خاص خبره نه ده. نور زه خپلې خبرې ختمول غواړم. یوارې بیا درته وایم چې زما له هر چا څه خواست ده چې راسئ دې کمپنۍ کې دا کاروبار شروع کړو او په ګډه باندې دا کمپنۍ مخ ته بوځو. دا زموږ د کور د روزۍ اډه ده دا کمپنۍ او د دې ټول ملک ترقي ده. نور هم پر خدای سپارم، په مخ هم ګلونه. السلام علیکم، میرا نام شاکر شاہ ہے، میرا تعلق کوئٹہ سے ہے۔ آج ہی میں نے جمی ریبٹ فارم کے ساتھ پارٹنرشپ کیا ہے اور ایک نیوزی لینڈ وائٹ کے چھوٹے بچے خریدے ہیں۔ ان کے جمی ریبٹ فارم کے جو برانچز ہیں وہ ہر شہر میں ہیں، اس سے کافی سہولت ملتی ہے خریدنے والے کو۔ یہاں کوئٹہ میں نے رفیق صاحب ہیں، ان سے میں نے خریدا، ان کا جمی ریبٹ فارم کا برانچ ہے۔ تو ان کے جو مین پیکیجز ہیں جمی ریبٹ فارم کے، وہ جو سب سے چھوٹا پیکیج ہے، یعنی آپ اگر چھوٹے بچے خریدنا سے سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں اپنا بزنس، تو وہ 41,500 سے آپ سٹارٹ لے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ تھوڑے سے بڑے بچے ہوں، پٹے ہوں جس کو پٹے کہتے ہیں، تو وہ آپ 81,500 سے شروع کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ بالکل تیار بریڈر ہوں، وہاں سے آپ سٹارٹ لینا چاہتے ہیں، تو وہ 1,46,500 سے آپ سٹارٹ لے سکتے ہیں 1 پیئر لے کر۔
اور جب ان کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہے نا وہ لائف ٹائم ایگریمنٹ ہے. اور ان کے سب سے جو زبردست بات ہے جمی ریبٹ فارم کی، جو انسان جو بھی کاروبار شروع کرتے ہیں، جو بھی فارمر کاروبار شروع کرتے ہیں، تو سب سے بڑا مسئلہ آتا ہے مارکیٹنگ اور سیل کا. لیکن انہوں نے بہت بڑی سہولت دی ہوئی ہے کہ ہمیں اس ٹینشن سے فری کر دیا ہے. ابھی ہمیں یہ ٹینشن نہیں ہے کہ ہم ان کے جو بچے نکلیں گے بڑے کریں گے تو کہاں بیچیں گے. ابھی ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے. جمی ریبٹ فارم سب بچے کم سے کم 3-3.5 کلو تک کا ہوگا جو پیئر، تو وہ پیئر 26,000 میں خریدے گا ہم سے. یعنی ہمیں بیچنے کی، مارکیٹنگ کرنے کی، پروموشن کرنے کی کوئی ٹینشن نہیں ہے ان کا. اور ایگریمنٹ جو ہے وہ تاحیات ہے. ابھی میں مزید اس کو کام کو بڑھاؤں گا. یہ دیکھیں میں 6 پنجرے یہاں پر ہیں اور یہ 4 پنجرے یہاں انسٹال کر لیے میں نے. تو ابھی انشاءاللہ ان کے ساتھ آج آن لائن ایگریمنٹ بھی ہو جائے گا. یہ کام بہت ایزی ہے. یہ بچے بھی کر سکتے ہیں، اسٹوڈنٹس بھی کر سکتے ہیں، عورتیں بھی کر سکتی ہیں، فارمرز بھی کر سکتے ہیں، غریب امیر سب شروع کر سکتے ہیں. اپنے جیب کو دیکھتے ہوئے آپ کر سکتے ہیں. ایون اگر کسی کی جاب بھی ہے تو جاب والا سیلری بندہ بھی کر سکتا ہے. وہ بھی، یہ اتنا آسان کام ہے، اتنا پیچیدہ مشکل نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس طرف آئے. یہ بہت وسیع فیلڈ ہے اور بہت ہی زبردست ہے. اس میں بہت زیادہ سکوپ ہے. تو میں سب کو انوائٹ کرتا ہوں اس فیلڈ میں. یہ میں نے تو سٹارٹ لے لیا ہے، انشاءاللہ فردر دیکھتے ہیں. جزاک اللہ. اللہ حافظ.